یو ورځ حضرت عیسی علیہ السلام پادیره روان دی. یو سړی یو قبر ته ناست دی او ژاړي. عیسی علیہ السلام ورته د الله بندا زه تا ګورم دې قبر ته د ډېرې مودې راسې ناست او ژاړي. دا څوک دی؟ هغه ورته وی صاحب دا مې د بی بی قبر دی. زما او د دې بی بی ډېره زیاته مینه او محبت و. دو میاشتې کېږي چې وفات شوې ده خو الله گواه دی چې د دې دو میاشتو کې زما د سترګو نه اوښکې نه دي وچې شوې او دو میاشتې مې پورا شپه ورځ د دې خپلې بی بی د قبر سره تیری کړي. عیسی علیہ السلام ورته وفرمایل زدا الله بندا الله به بل بی بی درکی دا ته سکه وای نشم تله دا قبر نشم پرې خودله او قبر گیر چا پیر زی به صفا کړو چونتره جوړ کړي و پاغې ناستو جوړلې. ما پخپل یو سړی لیدلم دی پیر سباق شریف دی راکی خزه وفات شه و ډیره مودا هغه به د دې بی بی قبر سره ناست او جړل دی. عیسی علیه السلام ورته وی اسې که زه الله ته ویم او دا بی بی درته الله پاک ژوندی کی نو خوشحاله کیږي. هغه ورته وی صاحب که دا کار دی وکه چې دا بی بی الله پاک راته ژوندی کړه نو د دین لوی احسان به زه ستا کم منم او دا الله به د دین لوی احسان کم منم. عیسی علیه السلام ورته وی قم باذن الله راپاسا د قبر نه یو تور حبشي بد شکله انسان راپاس لمبو سوزولی و خو چې عیسی علیه السلام یې ولیده وایي چې لا اله الا الله عیسی روح الله اسړی ورته وایي قربان دا قبر نه دی دا قبر دی. هغه ته وایي ته څوک یې؟ وایي زه مسلمان نه یم ما ایمان ځان سره نه وړی کمې ورځې نه چې وفات یم الله راته قبر د دوزخ کنده ګرځولې ده خو چې ته مې ولیدې ما وی دا خو عیسی علیہ السلام دے نو پتا می ایمان راولا وی اس دنیا کے پاتے کیے گی کزی وی سیب زم دنیا کی سکو ما تا اللہ تا جنت بنگلہ خود لے وا چہ دا غستا بنگلہ دا خو تا ایمان نہ دے روڑے واپس سم لاسے دا او دی پی خوری وروار ولی دی بل قبر تا عیسی علیہ السلام فرمائی قم باذن الله د دې نه زنانه را پاسې ده وی صاحب هم دا زنانه ده. عیسی علیه السلام ته لاړ زنانه چې ژوندی شوه خاوند ورته وی دوه میاشتې مې ژړلې دي او دوه میاشتې مې خوب نه دی کړی کلی ته به الزو چې یو پنځه منټه مې سترګې ورشی ناغی ور تا پتون خور کا او خاون د خپل بی بی پا پتون سر کی خواهو دشو او خود دو میاست تو بی خوب ہو پا خوب ور اغی او سام پلار دا بادشاہ قافلہ تیری گی شازادہ ور سر دے دا بادشاہ زوے اگر چیو که تا خزا ناستا دا او سڑے دے خزے تا اللہ پاک حسن ور کرے و اگر بادشاہو تا بادشاہ زوے ہو ادھا بادشاہ زوے دی زنانہ تا وائی وی دل تا سکے وی دی پلار تا نگو رہے چھے پروت تے او دنے نوی دا لرے کاؤ زا چیزو زبا دی زان سارا بوزا اگر ویٹی کی دا
یو کان خخ تیرا واغستا او دا دی اخپل خاون ساری پکی خو دا لار دا بادشاہ دا زوی سر هر سمرہ ٹیم چی دی سری خوب کرے او چرا پاسی دا زنانا نوا ویزم آربا عجیب خدایی دی دا دو میاشتی دی او جو رولا پینزم انتا دی او خندولا بیا دی پا ماما نی جڑا را وستا خدای اغا بی بی سشوا کروالا می سشو دا غی پتہ نہ لگی دا تپو سکو علاقہ کی گرزی دو گرزی دو گرزی دو چی چا تازہ وعدہ کریں پتہ ہو لگی دل چی دا بادشاہ زوی تازہ وعدہ کریں چی تحقیق ہو کن دد دا بی بی دا بادشاہ دا زوی سر تلیو دے دا بادشاہ زوی تاور غی چی ٹک دد بادشاہ زوی منگ بانے دے حق دے دا اللہ بندہ زمان بی بی دی بوتلے دا دو میاشتی دا دی قبر تا ما جڑو جی دی اگر تبی تا خوب ندے کرے تا دو کشو ہے جا تا سنگڑی وڑے میں ما چے کم نوی بی بی کرے دا زبے دل رو باسم چستا دا کنا اگر تروی استا ورطوی دل تسکے دو میاشتی ماستا قبر تاو جڑل اگوی تا سوکی وی زستا خاون نیم وی خاون خروس تو خبری دی زید سر پی جنم امنا ما دا دین مخ کی قسم دے کلی دلے او رخ شدا مردار شکل لے ما تا بیچی زما بی بی او خزے اگر وی دا اللہ بندی خدے نہ ہو یارے گا تم رشوی نوی ستا قبر تا دو میاشتی ما جڑلی دی عیسیٰ علیہ السلام راغے او اگر اللہ تسوالو کو تیرا جو اندائی کرے او زستا پا پتنو دشم پی نیمہ چی سٹے امبانی دا بادشاہ زوی راغلے دے او تو سر راغلے اگر وی اخپل کار کوا نم رشوی مو نم عیسیٰ علیہ السلام لیدلے او نمی تلی دلی دلی نمخ کی اگر سر عیسیٰ علیہ السلام پسی را گئے پر توی دا اللہ پیغمبر دا سی قصہ ہو شوا اگر انکار کئی عیسیٰ علیہ السلام و سر لار بادشاہ زوی ورطا بی بی رویستا عیسیٰ علیہ السلام ورطا فرمائل یہ دا اللہ بندی اللہ نہ وہ یارے گا تو وفات وی قبر کی وی دی خاون تا پسی دو میاشتی جڑلی دی شپاو رز استا قبر ندے پریخے زب دی لارا تیرے دم ما اللہ تسوالو کو اللہ جو اندہ اکڑی او اس وی چدا زمان خاون ندے اگر خزہ ورطوائی دیکھو پریدہ تام نپی جنم و امام نہ پی جانے وائی نہ نہ دا اللہ پیغمبر ہے نہ تا عیسیٰ علیہ السلام ہے نہ ماں چرتا لیدل ہے عیسیٰ علیہ السلام مرتب فرمائل کزدہ روغ ہوئے ہم او تر اشتیاوے اللہ دے اغا حالت تا واپس بوزا چکم حالت کی وی کزہ در اغ جانے ما او تر اشتیا ہے نو تبا تخو پخپل ہے چیزا نئے مرش ہے نو جو اندائی با پاتے شے او کنا مرش وی بیازر اشتی نئے موتا در اغ جانے سوال ہے او کہ یا اللہ دا زنانا زور حالت تبوزا فورا را پریواتی دا مرش وی عیسیٰ علیہ السلام ورطبی دی خاون تا دا اللہ بندہ عجب کار شو عجب کار داو شو اگر غیر مسلم چی دا دنیا نہ تو ایمان نو روڑے اللہ پاک ورطا ایمان نصیب کا ستا بی بی کی ایمانو دا
د دنیا نه بی ایمان لار. عیسی علیہ السلام ورته فرمایل ما تا تنوی قبر ته مجاړه د دنیا د خوزو د دنیا د اقارب و دا حال ده. هغه عیسی علیہ السلام تا سره مې کلک وعده ده د نن نه پس به د جومات نه خوځم نه خپل رب به یادوم. جومات ته لاړو الله پاک د اولیاو سردار جوړ کړ. بعض خبری چی دی دا دا حکمت تی و دا عبرت تی. منگو تاسو دا دی خوزو دا خاطرہ سدون کو حرام کو دا لانا فرمانی کو اگا زمانہ کی دا خوزی و دا خاون دا وفاوا دی زمانہ کی دا سخیان دی وفادار ذات صرف خپل رب دے بس. غیرتی ذات صرف اللہ دے. دا ټول دنیا به د خپل رب نه لوګی کینو بیا به درته مقام ملایږي. نو عیسی علیہ السلام کې دا کمالو چې مړی به ژوندی کولو نور مورخینو د حضرت عیسی علیہ السلام د مړی د ژوند کېدلو مختلف واقعات ذکر کړي. دویم نمبر کمال په عیسی علیہ السلام کې دا مورزادی رون چې د مور نه رون پیدای او زه په لاس راکا گما الله به روغی. د ډاکټر کار دی چې سترګې خوږ شي دوی ورکی دی د پاره چوړون روندواله پیرا نشي خوړون روغول نشي. عیسی علیہ السلام ته الله داسې تیب ورکړه داسې ډاکټری چکم سڑے د مور نه پیدا ہوندی خو چې لاس پیرا کا گمال لے رو گئی اتے بے حیران کرو. درم نمبر کمال دا چې سوک برگی مرض والے پدی مرضونو کی یاو مرض دا غیتا برس وائی برگی مرض ورتا وائی آغا پدی سرمن کی خوری خطرناک بیماری دا. رسول اللہ مبارک فرمائے کہ پتا سبانی دانی روخی جی ناغی تم خفا کی گئی زکر دانوں کی کمال دادے چھ برگے مرس ختمائی بدن کی چکم جراسم راجمشی اغد دانی او دزوی او دوین پر شکل بانی باہر توزی کہ دانا رونخی جی دغه د وینو د زکو زو دغه مړ جراسم دا په دې سرمن کې بیا خوري اغه نه برګې مرض جوړي. نو رسول الله مبارک فرمای لا تکره الدمامیل دانو ته مخفه کیږي فانها تدفع البرص دا برګې مرض دفع کوي. نو د برګې مرض علاج نشته اوسم د برګې مرض علاج ڈاکٹرانو سره نشته. حضرت عیسی علیہ السلام ورته فرمایل ما کی کمال داد زبر حق نبی چې چا برګه مرضی ز په لاس راکاګم الله پاک روغی زکا ورته مسیح وای. ته عیسی علیہ السلام په نومونو کې اون مسیح دی. مسیح فعیل بمعنی الفاعل دی معنی ماسح مسکون کې او دجال پا بارک مسیح راغلے اگا بمان المفعول دے ممسوح العین دا دجال بدائے استر گنئی دجال بدائے استر گنئی انشاءاللہ اورد برطبیہ پا دجال خبر رکھوں اللہ دے منگا اتاسو تے بچ کی رونو اورس پا اورز ایمان کلکا ہوئی او مضبوطا ہوئی ہے.